افغانستان د پاکستان د بې کیفیته درملو له محتاجۍ خلاصیږي. کندهار څخه د خوشحالۍ او پرمختګ وړ خبر راغی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په کندهار کې د هیواد په سطحه د سونوفارما په نوم د درمل جوړونې مهمه معیاري او لویه فابریکه پرانیستل شوه. مسؤلین وایي چې دا فابریکه به د درملو په برخه کې تر ډیره د هیوادوالو اړتیا پوره کړي. محمود کرزي ویل حکومت دې پر هغه مځکو سختي نه کوي چې پانګه اچونه پکې کیږي، ځکه ځمکه په سرمایه ګذارۍ سره ارزښت پیدا کوي. ما سونوفارما ته ځمکه په $4 ورکړه، خو اوس چې ودانه شوه 600 کسانو ته د کار زمینه برابره شوه او تجارت یې ټول هیواد ته ګټه لري. د طالبانو د رژیم ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې سونوفارما فابریکې سهامداران 1 تنه تجاران او شرکتونه دي. سرچینه زیاتوي دا فابریکه به په یو شفت یعنی 8 ساعتونو کې 15 میلیونه او 6 لکه ګولۍ، 2 میلیونه کپسول او 80,000 بوتله شربت جوړوي. د مجاهد په وینا سونوفارما متحد ده چې $50 میلیونه نور هم په 15 پاسونو کې مصرف کړي تر څو دا فابریکه نور هم غني شي. سرچینه زیاتوي د سونوفارما دوا به په ټول هیواد کې یو قیمت لري چې په دوا به لیکل شوي ده. د سونوفارما فابریکې د دوا کیفیت او معیار له 98% نیولې تر 102% پورې ده. سونوفارما د نړۍ په 40 هیوادونو کې راجستر شوې ده. یو شمېر افغانانو د دغه درمل جوړونې فابریکې په پرانیستل کېدو خوښي ښودلې او په دې اړه د نورو هڅو غوښتنه کړې ده. خلک وایي هغه سوداګر چې په دې سختو شرایطو کې افغانستان کې پانګونې ته زړه ښه کوي نو طالبان باید ورسره هر ډول همکاري وکړي. یاده دې وي چې افغانستان چې د تېرو 10 کلونو راهیسې د پاکستان د بې کیفیته درملو په بازار بدل شوی و، ښکاري چې طالبانو ورته بدیله لاره پیدا کړه. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.